یو دکاندار غیر مسلم راغی نبی علیہ السلام ته وی ست چې سالی نو زمانه اله مال به بیا راکای نبی علیہ السلام له حاجتمن راغی کنه اله سیز راک نبی علیہ السلام بد بل تن راو د تبوی تزاعد توی طالب بیا صدرک همون کری او ورنه شاته پټ کو ورته وی نشته راک نو یو دکاندار هغه غیر مسلم خو نبی علیہ السلام ته وی زبدا دغه در کوم چې سلګي بس مال به تاسو راکوي نبی علیہ السلام ورته وی ټیک نو دا هغه ډیر مال جمع شو نبی علیہ السلام به بار بار یو لراغستو چې مال ډیر جمع شو هغه بلال رضی الله تعالی عنہ ته سوال جواب وکړو وی که سبا مال دا مال را نکونو زبدی سی وک خیر بدی نه بلال رضی الله تعالی عنہ ته وی سال رب العالدا ګوري وس بلال رضی الله تعالی عنہ خپه شو چې دا خود مونږ گیر کړلو دای نبی علیہ السلام او بلال رضی الله تعالی عنہ رسوا کول چې یو شپه د مال بسار لدا خپل قیمت ګوره اخو بلا قیمت جمع شوه بلال رضی الله تعالی عنہ راغ نبی علیہ السلام ته ایمان به سار غواړي نبی به شرمنده کېګم نه کستا خوخی نو زکلې پرې د ملګو د شپې به دې کلی نه وزمخه سار به زه سکو دی چې مونږ نه مطالبه شروع کړي زه به سکو نو دا کلی پرېدم د الله حبیب به وزمخه د شپې به وزم نبی علیہ السلام ورته وی سیدن وی سحر ته به وزمخه ما به کلی پرېخي سحر به زه نه یم شته را سره نه اوس څه به کوو دې کې لا شپه تېره شوې نه د یو کس نبی علیہ السلام له تحفې او تحایف راولېږل ډېر زیات یې راولېږل نبی علیہ السلام بلال پسې سوال جواب کړو بلال راشه کلی به ولې پرېږدي راشه مال راغې دومره ډېر راغې چې هغه له یتیم ورکو باقي تېنه پاتې شوخه بلال الله به تا نه رسوا کړي سو پورې چې بنده د بنده په حاجت کې لګي الله کان الله فی حاجته الله د په حاجت لګي الله د په حاجت لګي چې سو پورې دی د الله د بنده په حاجت کې لګي او نبی علیہ السلام فرمایي چې څوک دا دعا وایي رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا صلی الله علیه وسلم وجبت له الجنه د دې سړي د پاره جنت واجب شو خو چې د زړه په اخلاص وي دا وایي دا بچی مرورو دسې دی یهودیت طرف ته مایل کیږي رورو خپلې طرف ته روانیږي نو دا وایي رضیت بالله ربا زه په دې رضایم چې رب مې الله دی وبالاسلام دینا او په دې رضایم چې دین مې اسلام دی وبمحمد رسولا او په دې رضایم چې رسول مې محمد دی دا چې د زړه د کومې نه څوک وي وجبت له الجنه دې سړي دپاره الله وایي جنت واجب شو دا بار وایي د دې سره سړي ایمان مضبوطیږي د دې بچو به یهودیت طرف ته ذهنونه نه ځي د هغې پیشنې به نه خوښوي بعضې ډېر شوم نه پکې اورېدل مونږ له یهودیت ښه دی مونږ له امریکا ښه ده مونږ له پلانکې دین ښه دی نه رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسولا صلی الله علیه وسلم وجبت له الجنه د دې سړي د پاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای د پاره جنت واجب مونږ په دې خوشاله یو چې ربم الله دی دینم اسلام دی او رسولم نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی رب العالمین دی زمونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سفارش نصیب کی الله دی د امام الانبیاء شفاعت زمونږ نصیب کی الله دی زمونږ سفارش نصیب کی و آخر دعوانا الحمدلله